فلاح وی دا فلاح څه ته ویلی شي نو د فلاح معنی ده چې یو سړی د ټولو بدو نه بچ شي او د ټولو تکلیفونو نه بچ شي چې کوم انسان یو څیز نه غواړي د هغې نه بچ شي او چې د کوم انسان د انسان زړه غواړي راحتونه خوشحالی ټولې دته میلو شي وی دته فلاح ویلی شي چې د ټولو تکلیفونو نه انسان بچ شي او ټول راحتونه خوشحالی ورته میلو شي دې د فلاح ویلی شي نو د فلاح دا معنی دا خو په دنیا کې ناممکنه ده انسان خامخا کو ډیر نیک انسان دی خامخا به ته تکلیف را رسي او کو هیڅ تکلیف نی خو چې د لکم نعمتونه الله تعالی ورکړي نو دغه نعمتونه خو ابدي نه دي کنه خامخا به دغه نعمتونه ختميږي بوډاتوب به خامخا راځي بوډاتوب دی نه غواړي بیماری به راځي بیماری دی نه غواړي مرګ به راځي مرګ دی نه غواړي نو دا خو د زړه د زړه د خواهش خلاف خبرې دي نو په دنیا کې دا د هیڅ چا دپاره ممکن نه ده او آخرت کې په جنت کې به دا معنی چې کوم دی صادق راځي په مسلمانانو باندې چې دی په جنت کې څه غواړي ټول به ورته میلاویږي چې کوم څیزونه نه غواړي د هغې نه وبچ کېږي هېڅ قسمه تکلیف په ورته نه میلاویږي د ټولو تکلیفونو نه به بچي او ټولو خوشحالۍ او راحتونه دا به ورته میلاویږي نو د آخرت په اعتبار سره د قد افلح المؤمنون دا حقیقي معنی شوله او په دنیا کې چې د کومو څیزونو نه انسان بچ د فلاح څومره معنی واقعه کېدل ممکن وي نو هغه واقعه کېږي مؤمنانو باندې چې کوم مؤمنان دي څومره یو سړی نیکي دومره به دی په خوشحالو کې دته به سکون وي دته به اطمینان وي اگر کو ته د ظاهري تکلیف ورسي خو دې په دې باندې پوهه ده چې دا زما امتحان دی او د دې نه وروسته به الله تعالی ماله د دې هغه بدله راکوي نو دې به هغه تکلیف کې هم خوشحاله دی د دې وجې نه وي چې ته به څنګه پیژنې چې یو سړی صبرناک دی یو سړی بې صبره دی یا د یو کس باندې امتحان راغی نو دا امتحان په ده باندې د ګناهونو د وجې نه راغلی دی نو دی الله تعالی عذابوي او که نه د امتحان اخلي د ایمان اوچتي وي دا به دې نه پیژنې چې کوم انسان باندې تکلیف راغی دی پای کې خوشحاله دی څه مطلب خوشحاله دی دی په دې تمه باندې چې الله تعالی به د اجر او ثواب راکوي نو دا امتحان د ایمان او په جنت کې د درجو د اوچتولو دپاره او چې کوم انسان جړه انګولا چغې چغاري او دغه رنګې غیر ویل شروع کي نو دا په ده باندې د نیولو دپاره دا امتحان چې کوم راغلی د نیولو دپاره دا د ایمان د اوچتولو دپاره نه وي نو په مؤمنانو باندې تکلیف هم راځي پکې خوشحاله وي یاره د دې اجر به الله تعالی راکوي اطمینان ورته وي نو په دنیا کې هم د فلاح معنا دا چې د څومره څیزونو نه چې کوم د زړه نه غواړي د هغې نه بچ کېدل ممکن وي هغې نه به الله تعالی بچ کړي لکه عزت د انسان عزت چې کله انسان نیک وي او دې د الله تعالی سره تعلق نو الله تعالی دې چېرته نه بېعزته کړي د عزت امتحان په ده باندې الله تعالی نه راوړي د عزت الله نه مجروحه کوي نو دغه رنګ چې د کومو څیزونو نه په دنیا کې بچ کېدل ممکن وي نو الله تعالی به په دنیا کې بچ کی فلاح به ته په دنیا کې ورسي خدای ناقصه معنی د حقیقي معنی دا په جنت کې